پپٹی کے میں غنم دی ڈیر بدرنگ دی پپٹی کے میں غنم دی ڈیر بدرنگ دی تور لونگ دی غنم رنگ دی ڈیر بدرنگ دی السلام علیکم مینوالو د زنگلی سے پدی شیرونو سراز خاغلی راغلی سٹلی سوپلی درنچے دلی میگو خوڑلی او کرونا وہلی فکیری غربت سبتا پا پروگرام کے ہر کلے ویں ماننا چھے مونگ لامم تیم روکڑا و دی مونگ سا دمرا مینا لارو یقیناً چې مینوال پکیرې غربت صاحب ډیر خوښوي او د ده کلامونه ډیر زیات خوښوي نو پکیرې غربت صاحب انتظار د څه خبرې راځی پی یوه چربېته سه شریکوم ولې نه پکیرې غربت صاحب ارشاد ارشاد دنیا و دینیکا مثال خدای د کلی د کونټه دنیا و دینیکا مثال خدای د کلی د کونټه مال غولې وا په بشاکول کې انګیټه څومره به کماکل وی چې په ژمي کې وبسخي د چاټه کازون غټول غوړې نو مستخره د ماټه یو بل چربېته د استاد شریکوام ارشاد ارشاد شل پنځویش ورځې کیږي لوس مې کې خو په شاعرې شل پنځویش ورځې کیږي لوس مې کې خو په شاعرې موویل په کلی باندې کې نه نورې ما کا و دیاړې خلق د کیمرو د میکونو سره تلل مو په خلش نیو تورې چې او بس دومره حد مې وکړه چې نشم میلای نه بس دا پرسنل خبره ده نشم میلای یو غزل دی په دا غزلم برکوم ای کرونا خونه دې شه ویرونه خلق دې تبا کړل و دنیا دې کړه ویرونه ای کرونا خونه دې شه ویرونه موویل چې لاړه امریکا تبا شوه موویل چې لاړه امریکا تبا شوه موویل چلوڑا امریکا تا بوش وا زت سے خبر وم چے نہ بچ کی گی دا دنیا دے دیوا بونا اے کرونا خون دے شان ویرونا خلق تے تا بوکڑل و دنیا دے کا ویرونا اے کرونا خون خون دے شان ویرونا ڈیر خدا ڈیر آر سے بند شول نمائش والا لاک ڈاؤن ہر سے بند شول نمائش والا لاک ڈاؤن آر سے بند شول نمائش والا لاک ڈاؤن گرونی سا روخ را پکلی کے تنگ شو دے بچونا اے کرونا خون دے شان ویرونا خال تے تبوکڑل و دنیا دے کلیرونا اے کرونا خون دے شاویرونا نسوار ختم شول لنگرے بند شوی نسوار ختم شول لنگرے بند شوی نسوار ختم شول لنگرے بند شوی وس خلق نسوار تکوی دی کی کرو دے پالونا اے کرونا خون دے شاویرونا خلق تے تبوکڑل و دنیا دے کلیرونا اے کرونا خون دے شاویرونا زو پکیرای غربت یم لوی مصیبت یا زو پکیرای غربت یم لوی مصیبت زو پکیرای غربت یم لوی مصیبت بشکا بشکا پا جوب کے میں پیسے نشتا پٹے گم دے گوڑی دیکھ رہے نا اے کرونا خون دے شا ویرونا خلق تے تبوکڑل و دنیا دے کڑا ویرونا اے کرونا خون دے شا ویرونا امید لرم مینوالو چھے پکیری غربت سے کلامونا بام خوخ شوی او دیرا مانانا پکیری غربت سے منگ لدہ ٹیم را کولو انشاءاللہ بیا بارازو بیا بارازو او ستاسو نبادا خواگا خواگا کلامونا اورو دیر از یادم نمیاد.